غوره ملګری. کتاب د پوهې سرچینه او د افکارو د بدلون وسیله ده. په ژوند کې هر راز بدلون په افکارو کې له بدلون څخه پیلیږي. د سپوږمۍ رادیو قدرمن اوریدونکو سلامونه نیکې هیلې مې ومنئ. د غوره ملګري خپرونې اوریدو ته مو هرکلی کوم. په نننۍ خپرونه کې تاسو ته د ځواک کتاب یوه بله برخه دراوړوم. هیله ده چې دا برخه هم تر پایه راسره واورئ. که ستاسې وزن له حده ډیر یا لږ وي او همدا اوس مو د خپلې خوښې وزن لرلی، نو څه فکر به مو کاوه؟ له اوسني حالات به مو احساس بدل و، هر څه به بدل و، ستاسې ګرځېدل به بدل و، خبرې به مو بدلې وي او کارونه به مو په بله بڼه کول. همدا اوس هغسې خبرې وکړئ، هغسې چلند وکړئ، داسې عمل وکړئ لکه تاسې چې هغه بدن لرئ. دا مهمه نه ده چې تاسې څه غواړئ، دا تصور کړئ چې په اړه یې څه احساس کوئ او همدا اوس په خپل تصور کې هغه احساس وکړئ. هر وخت چې تاسې له احساس سره تصور وکړئ، ستاسې د جذب قانون ته یو څه ورکوئ او باید په بدل کې یې ترلاسه کړئ. لانس آرمسترانګ، آرنولډ او نیکولا ټیسلا د دې ټولو له خپلو تصوراتو سره لوبې وکړې او خپلې هیلې او ارمانونه یې د زړه له تله احساس کړل. د دوی تصورات ورته رښتیا شول. دوی خپل ارمانونه احساسولی شول او پوهېدل چې دا کار به کیږي. دا مهمه نه ده چې تاسو ته خپل ارمان څومره لرې ښکاري، ستاسې په ژوند کې تر بل هر څه نږدې دی، ځکه هغه ټول قوت په تاسې کې دننه دی چې تاسې ارمان ستاسو ته رانږدې کولی شي. څوک چې باور کوي هر څه ورته ممکن دي. په راتلونکي کې به موږ د خپل تصور د ځواک په اړه لا ډېرو موندنې وګورو. همدا اوس ساینسپوهانو داسې وړې حجرې کشف کړي چې کله موږ د یو څه د لرلو تصور کوو، د اعصابو هغه برخه روښانوي چې د هغه څیز د لرلو پر وخت روښانیږي. یعنی کله چې تاسې ته څه تجربه کول غواړئ، یوازې د تصور او لوبې په وسیله ستاسې اعصاب سمدستي داسې غبرګون ښیي لکه رښتیا چې وي. که تاسې د تېر یا راتلونکي څیزونو په اړه غږیږئ، همدا اوس یې په خپل ذهن کې تصور کوئ. همدا اوس هغه څیزونه احساسوئ، ستاسې په همغه څپه یا فریکونسۍ او همدا د جذب قانون هم ترلاسه کوي. کله چې تاسې خپل ارمان یا خپله هیله تصور کوئ، د جذب قانون یې همدا اوس ترلاسه کوي. دا یاد ساتئ، د جذب د قانون لپاره وخت نشته، یوازې همدا اوسنۍ شیبه ده. تاسې چې څه موندل غواړئ که یې په ترلاسه کولو کې ځنډ تجربه کوئ، لامل یې هغه وخت دی چې تاسې ته هغه فریکونسۍ ته د ورتګ لپاره په کار و. تاسو چې څه غواړئ او هیله لري، هغه مخکې له مخکې ستاسې دي. خپل ارمان پوره تصور او احساس کړئ او په دې توګه خپل ارمان پوره کړئ. کله چې د یو څیز له امله هیجاني کیږي او د خوشحالۍ احساس کوئ، نو هغه انرژي راخپله کړئ او خپل ارمانونه تصور کړئ. د خپل ارمان پوره کولو په موخه تاسو ته د احساساتو پر ځواک برلاسه کېدو لپاره یوازې دومره وکړئ چې خپل ارمان سمدستي تصور او احساس کړئ. همدا لوبه ده، همدا تفریح ده، همدا ستاسې د ژوند جوړولو خوند دی. د ځواک ټکی د مینې کلی. که په ژوند کې له مینې د نهایي ځواک په توګه کار اخلئ، تاسې باید داسې مینه وکړئ چې پخوا مو نه وي کړې، په ژوند مین شئ. یوازې مینه وګورئ، یوازې مینه واورئ، یوازې مینه ووایئ او د زړه له تله یوازې مینه احساس کړئ. د مینې د احساس هیڅ پول او حد نشته. دا ټول په تاسې کې دننه دي، تاسې له مینې جوړئ. د مینې قانون ته هره ورځ یو هغه څیز ووایئ چې تاسې خوښیږي او هغه احساس کړئ. د احساس د بڼې بدلولو لپاره، د ښه احساس لوړ ساتلو لپاره، د هغو ټولو څیزونو یو ذهني لیست جوړ کړئ چې ستاسې خوښیږي او قدر یې کوئ. ستاسې کار دا دی چې هره ورځ د امکان تر حده مینه وکړئ. خپل چاپیریال کې پر هغو څیزونو د ډیرو تمرکز کوښښ وکړئ چې ستاسې خوښیږي. دا تمرکز هره ورځ د امکان تر حده ډیر کړئ. د شکر کلی. هر وخت چې شکر وباسئ، معنا دا ده چې مینه ورکوئ. په هغه څه شکر وباسئ چې په خپل ژوند کې مو ترلاسه کړي دي، یعنی تیر. په هغه څه شکر وباسئ چې په خپل ژوند کې ترلاسه کوئ، یعنی اوس. په هغه څه شکر وباسئ چې په خپل ژوند کې غواړئ، داسې لکه ترلاسه کړي مو چې وي، یعنی راتلونکی. شکر به ستاسې په ژوند کې هر څه څو چنده کړي. شکر هغه پل دی چې ستاسې له منفي احساساتو د مینې د قوې موندلو طرف ته وړي. د شکر د ځواک کارولو لپاره عملا شکر وباسئ. هره ورځ چې کومه ښه پیښه کیږي، شکر وباسئ او مننه وکړئ. دا مهمه نه ده چې ښېګڼه څومره وړه ده، شکر پرې وباسئ. څومره چې تاسو ډیر شکر احساسوئ، دومره به ډیره مینه ورکوئ، او څومره چې ډیره مینه ورکوئ، دومره به ډیر څه ترلاسه کوئ. هره شیبه د شکر ویستلو او د خپلې خوښې څیزونو د څو چنده کولو فرصت دی. د لوبې کلی. کله چې ستاسو لوبه کوئ، تاسو واقعیا ښه احساس کوئ او په ژوند کې مو ښې پېښې کیږي. جدیت مو جدي حالاتو سره مخ کوي. ژوند باید خوندور وي. د جذب قانون نه پوهیږي چې تاسو تصور کوئ که لوبه، نو تاسو چې په تصور کې څه کوئ او تمثیلوئ، هغه به رښتیا کیږي.
تاسو چې هر څه غواړئ خپل تصور وکاروئ او له هرې ممکنې وسیلې کار واخلئ، لوبې ساز کړئ او ویې کړئ. داسې عمل وکړئ لکه همدا اوس چې لرئ. تاسو چې څه له احساس سره تصور کوئ هغه د جذب قانون ته ورکوئ او هماغه باید بیرته ترلاسه کړئ. تاسو چې څه غواړئ که په ترلاسه کولو کې ځنډ سره مخ کیږئ، لامل یې دا دی چې د خپلې خوښې فریکونسۍ سره ځان برابرولو ته وخت اړتیا ده. کله چې د یو څیز په اړه هیجاني او ښه احساس کړئ، نو هغه انرژي راخپله کړئ او خپل ارمان تصور کړئ. ځواک او پیسې. غربت د غریبۍ په احساس کې وي. د پیسو په اړه څه احساس کوئ؟ زیاتره خلک به ووایي چې پیسې یې خوښیږي، خو که چیرې ورسره ډېرې نه وي بیا یې په اړه احساس هم ښه نه وي. که څوک د خپلې اړتیا په اندازه پیسې ولري، نو د پیسو په اړه به یې احساس خامخا ښه وي. نو تاسې د پیسو په اړه خپل احساس ویلی شئ، ځکه که تاسې د خپلې اړتیا په اندازه پیسې ونه لرئ، نو د پیسو په اړه به مو احساس هم ښه نه وي. که تاسې دنیا ته وګورئ، پوه به شئ چې اکثریت خلک د پیسو په اړه ښه احساس نه کوي، ځکه د دنیا د اکثریت خلکو پیسې او شتمني د 10% خلکو سره دي. د شتمنو او نور عادي خلکو ترمنځ یوازنی توپیر دا دی چې د پیسو په اړه د شتمنو خلکو ښه احساس تر بدو زیات وي. دا کیسه هم دومره ساده ده. ولې زیاتره خلک د پیسو په اړه بد احساس کوي؟ دلیل دا نه دی چې هغوی ګنې هیڅکله پیسې نه دي لرلې، بلکې دلیل دا دی چې زیاتره خلک چې پیسې لري پیل یې له نیستۍ کړی وي. دا چې زیاتره خلک د پیسو په اړه منفي احساس کوي، دلیل دا ده چې د پیسو په اړه یې باورونه منفي دي، او دا منفي باورونه له ماشومتوبه د هغوی په لاشعور کې پیچکاري شوي دي. مثلا دا باورونه چې موږ وس نه لرو، پیسې بد شی دی، مالداره خلک رښتینی نه وي، پیسې غوښتل ښه او روحاني کار نه دی، او ډېرې پیسې یعنی ډېر زیار ویستل. تاسو چې ماشومان وئ، د هر څه په اړه مو د خپلو میندو، پلرونو، استادانو او ټولنې خبرې اورېدلې دي. ستاسو به ورته پام شوی نه وي، خو له همدې وخت څخه تاسو د پیسو په اړه له منفي ذهنیت سره رالو شوي. جالبه دا ده په کوم وخت کې چې تاسو ته ویل شوي چې پیسې ښې نه دي، په همدې وخت کې درته دا هم ویل شوي چې ژوند باید ساز کړئ. حتی که د هغه کار کولو ته اړ شئ چې تاسو خوښ نه وي، کیدای شي دا هم درته ویل شوي وي چې د ژوند لپاره تاسو د ګوتو په شمېر څو وظیفې کولی شئ، او دا لیست ډېر لنډ دی. دا یوه خبره هم سمه نه ده. کوم خلکو چې درته دا خبرې کړې، هغوی ملامت نه دي، ځکه هغوی درته هغه څه وویل چې پخپله یې رښتیا ګڼلې او احساس کړي وو. دا ځکه چې هغوی پرې باور درلود او د جذب قانون ورته همدا رښتیا کړي وو. اوس تاسو پوهیږئ چې ژوند په بیخي جلا طریقه کار کوي. که تاسو په ژوند کې د پیسو کمی وي، وجه یې دا ده چې د پیسو په اړه ستاسو تر ښو احساساتو بد احساسات ډېر لرئ. که پوه شئ چې هیڅ کم نه دي، نو ټوله دنیا به ستاسو شي. مینه نښلوونکی ځواک دی. زه د منځنۍ طبقې غړی یم. که څه هم مور او پلار مې ډېرې پیسې نه غوښتې، خو بیا مې هم په سختۍ ضرورتونه پوره کول، نو زه هم د پیسو په اړه د نورو خلکو په شان له منفي باورونو سره رالویه شوی وم. زه پوهېدم چې د خپل حالات بدلولو لپاره باید د پیسو په اړه خپل احساس بدل کړم، او زه پوهېدم چې باید ځان باید په مکمل ډول بدل کړم چې نه یوازې پیسې راته راشي، بلکې راپورې ونښلي. ما لیدل کومو خلکو سره چې پیسې وې، نه یوازې پیسې ځان ته راجذبولې، بلکې په ځان پورې نښلولې. که تاسو د دنیا ټولې پیسې راواخلئ او په ټولو انسانانو یې مساوي ووشئ، څه وخت وروسته به ټولې پیسې بیرته د لږو خلکو لاسونو ته ورغلې وي. دا ځکه چې د جذب قانون باید یعنی مینه تعقیب کړي، او لږ خلک چې د پیسو په اړه که احساس لري، هغوی به دا ټولې پیسې بیرته خپل ځان ته ورجذب کړي. د مینې قوه ټولې پیسې خوځوي او د همدې قانون له مخې حرکت ورکوي. دا د دایمي او بنیادی اصل دی، او په ټولو څیزونو د فلسفې، په ټولو سیستمونو، هر دین او هر ساینس کې شته. د مینې قانون څخه بیلتون نشته. تاسو به د جذب د قانون کار هلته وګورئ چې کله څوک جایزه یعنی لاټري وګټي، هغوی د زړه له تله دا احساس کړی وي چې لاټري به ګټي. هغوی دا نه وایي چې که ومې ګټله، بلکې وایي چې ومې ګټله. بیا د پیسو لپاره پلان سازوي او بالاخره جایزه هم ګټي. خو د لاټري ګټونکي ارقام ښیي، د دې حقیقي ثبوت ښیي چې پیسې نښلي که نه. له لاټرۍ ګټلو څو کاله وروسته اکثریت خلکو بیرته هغه پیسې بایللې، او تر لاټرۍ ګټلو پخوا ډیر قرضدار شوي. دا ځکه چې دوی د جذب قانون یوازې د لاټرۍ ګټلو لپاره کارولی دی، او کله چې پیسې یې ترلاسه کړې، د پیسو په اړه یې خپل احساس نه دی بدل کړی او ټول یې بایللي دي. دوی پورې پیسې نه نښلي. تاسو چې د پیسو په اړه ښه احساس نه کوئ، هغه له ځانه لرې کوئ، بیا به در پورې پیسې نه نښلي. حتی که تاسو تر خپل حسابه ډېرې پیسې ومومئ، لږ وخت وروسته به وګورئ چې دا به مو هم له ګوتو وتلې وي. لګښتونه به مو لوړ وي، کارونه به مو خراب وي، او ناڅاپي پیښې به درسره کیږي. دا ټول به ستاسو جیبونه تشوي او له ګوتو به مو پیسې وباسي. نو پیسې څه شی نښلوي؟ مینه. مینه د جاذبې هغه قوه ده چې پیسې درته راوړي، او مینه هغه قوه هم ده چې هغه پیسې بیا تاسو پورې ټینګوي. دا په دې پورې هیڅ اړه نه لري چې تاسو ښه انسان یې که نه.
ستاسو دا اړخ تر هرې پوښتنې لوړ دی، ځکه تاسو تر خپل فکر ډیر لوی. تاسو باید د پیسو موندلو او ځان سره اسارولو لپاره مینه او د پیسو په اړه ښه احساس وکړئ. که همدا اوس تاسو سره د پیسو کمای وي او قرضونه در باندې ډیریږي، نو معنا دا ده چې تاسو د پیسو د رانښلولو قوت نه لري او له ځانه یې لرې کوئ. دا مهمه نه ده چې تاسو به څنګه مالی وضعیت کې، دا مهمه نه ده چې ستاسو کاروبار، هیواد او دا ټوله نړۍ په څه ډول مالی وضعیت کې ده. د نهیلۍ په نوم هیڅ حالات نشته. داسې خلک هم شته چې د ژور بحرانو پر وخت یې ژوند کړی خو بیا هم ګزاره کړې، ځکه چې هغوی د مینې او جذب په قانون پوهېدل. هغوی چې څه غوښتل د هغو څیزونو له تصور او احساس سره یې ژوند کړی او بالاخره حالاتو ته ماتې ورکړې ده. راځئ ژوند ښه کړو، وختونه ښه دي. موږ په خپله ځان ته وختونه سازوو، ځکه چې موږ یو، همداسې وخت هم دی. د مینې قوه په هر خنډ او حالات برلاسه کیدای شي. د دنیا مسایل د مینې د قانون لپاره خنډونه نه دي. حالات که هر رنګه وي، د جذب قانون په همغه کې یو ډول کار کوي. د پیسو په اړه به خپل احساس څنګه بدلو؟ هر وخت چې تاسو د پیسو په اړه خپل احساس بدل کړئ، په ژوند کې به مو د پیسو اندازه هم بدله شي. څومره چې تاسو د پیسو په اړه ښه احساس کوئ، دومره به ځان ته ډېرې پیسې راجذبوئ. که تاسو ډېرې پیسې نه لرئ، نو مصرفونه به درته خوند نه درکوي. خو هر وخت مو چې د لوی لګښت په اړه احساس بد شو، معنا دا ده چې تاسو بد احساس وکړئ او ډېر امکان لري چې لا ډېر لوی لګښتونه به درته وشي. تاسو چې څه ورکوئ هغه به مومئ. مهمه خبره دا ده چې تاسو کله مصرف کوئ، نو داسې یوه لاره خامخا پیدا کړئ چې ښه احساس وکړئ. د بد احساس پر وخت هیڅکله لګښت مه کوئ، ځکه تر دې لوړ مصرفونه به راوړئ. د پیسو په اړه د احساس بدلولو لپاره باید تاسو خپل تصور وکاروئ او لګښتونه د تصور په مرسته په داسې څیزونو بدل کړئ چې تاسو ته ښه احساس درکوي. تاسو دا هم ګڼلی شئ چې دا مصرف نه دی، بلکې د مهربانۍ یا خواخوږۍ له مخې مو چیرته کوم کس ته صدقه ورکړې ده، ځکه چې هغوی ستاسو ښه خدمت کړی دی. داسې وګڼئ چې تاسو مصرفونه ستاسو عاید دي، یا شکر وباسئ او د هغه ځای مننه وکړئ چې تاسو پکې مصرف کوئ. دا فکر وکړئ چې د هغوی له خدمتونو مو څومره ګټه اخیستې ده. مثلا برېښنا مو مصرف کړي یا مو په یو ځای کې اوسېدلي، هر وخت چې مو مصرف کوو مننه کولی شئ. که تاسو سمدستي د لګښت ورکولو پیسې نه لرئ، نو په بل ولیکئ د پیسو لپاره مننه. د جذب قانون بیا دا نه ګوري چې تاسو څه تصور یا احساسوئ، هغه حقیقت دی که نه. دا یوازې هغه څه درګرځوي چې تاسو یې ورکوئ. تاسو ته د خپل کار یا وخت په اندازه نه، بلکې د خپلې مینې په اندازه نازول کیږئ. ماش مو چې واخیست شکر پرې وباسئ، څو چنده به شي. زیاتره خلک چې ماش واخلي هیڅ ښه احساس نه کوي، ځکه دوی سره دا غم چې ګزاره به پرې څنګه کوي. دوی د هر ماش اخیستو پر وخت د مینې او شکر فرصت ضایع کوي. هر وخت مو چې پیسې ګوتو ته راغلي، حتی که لږ هم یې شکر پرې وباسئ. دا یاد ساتئ، په هر څه چې شکر وباسئ هغه څو چنده کیږي. شکر هره ښېګڼه څو چنده کوي. د لوبې له هر فرصته کار واخلئ. پیسې چې ومومئ د ښه احساس په مرسته له هرې شیبې د څو چنده کولو لپاره کار واخلئ. څه چې اخلئ مینه احساس کړئ. پیسې چې چاته ورکوئ مینه احساس کړئ. د زړه له تله په دې خبره مینه احساس کړئ چې تاسو پیسې له یو شرکت او د هغه د شرکت له کارمندانو سره څومره مرسته کوي. دا به تاسو ته د مصرف په اړه ښه احساس درکړي او د پیسو په تللو به بیا بد او د خفګان احساس نه کوئ. د دې دواړو احساساتو تر منځ توپیر دا توپیر هم دی چې تاسو به پاتې ژوند کې پریمانه پیسې لرئ او که بې خرڅۍ سره به مخ یئ. دا لوبه تاسو کولی شئ، نو نور چې هر وخت پیسې مصرفوي یا یې بل چاته ورکوئ، په اړه یې ښه احساس کوئ. د هیواد رایج بانک نوټ مو تصور کړئ. یو طرف ته مثبت تصور کړئ چې د پیسو د پریمانۍ په معنا وي، او بلې منفي تصور کړئ چې د پیسو د کمی په معنا وي. هر وخت چې پیسې رااخلئ، هغه د پریمانۍ اړخ ته یې پورته یا خپل نظر ته راوړئ. په بټوه کې هم په داسې بڼه ږدئ چې د پیسو د پریمانۍ اړخ یې درته ښکاره شي. کله چې چاته پیسې ورکوئ، هم ګورئ چې همدا د پریمانۍ اړخ یې تاسو طرف ته وي. په دې توګه به تاسو پیسې د یوې اشارې په توګه کاروئ چې د پیسو د پریمانۍ په اړه ښه احساس دریادیږي. د بانک کارت سره هم همداسې کوئ. په کوم مخې چې ستاسو نوم دی، هغه اړخ یې نظر ته راوړئ، ځکه تاسو ته دا احساس درکوي چې پیسې پریمانه دي او تاسو نوم پرې لیکل شوی دی. کله چې چاته پیسې ورکوئ، دا هم تصور کوئ چې دا د هغه کس لپاره پریمانه پیسې دي، او پر دې باور ولرئ چې تاسو څه ورکوئ هغه بیرته تاسو ته راستنیږي. همدا اوس تصور کړئ چې تاسو شتمن یا او د خپل ضرورت هومره پیسې درسره دي، بیا به مو ژوند څنګه وي؟ هغه ټول کارونه رعایت کړئ چې تاسو به یې کوئ. څه احساس به کوئ؟ څنګه بدل احساس به کوئ؟ او د هغه بدل احساس له امله به مو چلند څنګه بدل وي؟ خبرې به مو بدلې وي،
د بدن حرکات به مو بل ډول وي، هر څه ته به مو خبرګون بدل وي، لګښتونو ته به مو خبرګون بدل وي، خلکو حالاتو پیښو او په ژوند کې هر څه ته به مو خبرګون بدل وي، ځکه چې تاسو به بدل احساس کوئ، تاسو به آرام وي، هر څه به درته اسانه وي، له هرې ورځې به خوند داخلی او د سبا لپاره به زړه نه خورئ. دا هغه احساس دی چې تاسو یې غواړئ. دا د پیسو لپاره د مینې احساس دی او دا احساس په جادویي ډول نښلوونکی دی او دا احساس په جادویي ډول نښلیدونکی دی. له خپلې هیلې سره تړلی احساس را خپل کړئ. طریقه یې دا ده چې تاسو خپلې هیلې ته د رسیدو پر وخت کوم احساس لرئ، هغه احساس اوس تصور کړئ، دا هیله به مو پخپله پوره شي. پیسو ته هو وایي. دا یاد ساتئ، د نورو خلکو په شتمنېدو او بریا خوشحاله شئ، ځکه په دې معنا ده چې تاسو به هم په هغه فریکونسۍ، دا د دې ثبوت دی چې تاسو په ښه فریکونسۍ، نو داسې خوشحاله شئ لکه هر هغه څه چې تاسو ترلاسه کړي وي. دا ځکه چې همدې خبرې ته ستاسو غبرګون هر څه دي. که تاسو د نورو خلکو شتمنۍ او بریا ته خوشحاله یئ، په دې معنا ده چې په خپله هم پیسو او بریا ته هو وایي. که خفه شئ یا روښه وکړئ چې تاسو یې ولې نه مومئ، تاسو بد احساس د لا ډېرو پیسو او بریا ته د نه وایي. که تاسو خبر شوئ چې یو چا پیسې ګټلې یا یو شرکت په ګټه روان دی، ورته خوشحاله شئ. حقیقت دا دی، خبر درته وایي چې تاسو هم په هغه فریکونسۍ او د نورو خلکو د شتمنۍ او بریا په اړه ښه احساس تاسو ته د هغو څیزونو د راتګ هو ده. څو کاله مخکې زه له بې خرچۍ سره مخ شوی وم. قرضونه راباندې ډېر وو، کور مې ګراو شوی و او شرکت میلیونونه ډالر پوره وړی و، ځکه ما د راس په نوم یو فلم جوړاوه. زه فکر کوم له مالي پلوه مې وضعیت د امکان تر حده خراب و. ما د فلم پوره کولو لپاره پیسو ته اړتیا لرله. د جس په قانون پوهېدمه او دا معلومات هم راته و چې د پیسو د راتګ لپاره باید په اړه یې ښه احساس ولرم، خو دا کار په دې اسانه نه و چې هره ورځ به زه له لویو مصرفونو سره مخ کېدمه. خلکو به پیسې غوښتې او زه حتی په دې هم پوهېدمه چې د خپلو کارکوونکو معاش څنګه ورکړم. ما هم یو واجب کار وکړ، د ټیم ماشین ته لاړم. خپل حساب نه مې سلګونه ډالر راوایستل. که څه هم دا پیسې مې د پورونو خلاصولو او خوړو اخیستو لپاره شدید په کار وي، خو بیا مې هم لاس کې واخیستې. یوې ګڼې کوڅې ته لاړم او پیسې مې هلته په خلکو وویشلې. په لاس کې مې د ډالرو 50 نیولی و او د خلکو مخونو ته مې لیدل چې د دې پیسو اخیستو لپاره زما په طرف را روان و. ما زړه کې دا ویل چې پیسې چا ته ورکړم. ما ویل چې ټولو خلکو ته پیسې ورکړم، خو دومره راسره نه وي. بیا مې دا پریکړه خپل زړه ته پرېښودله او پیسې مې هر ډول خلکو ته ورکړې، خو ما ته په خپله پیسو د مینې احساس رانه کړ، بلکې خلکو ته د دې پیسو ورکولو راته د مینې احساس راکړ. یک شنبه مو د رسخت ورځ وه او زما بیا ټوله رسختۍ کې سترګې له خوشحالۍ ډکې وې چې خلکو ته پیسې ورکول څومره ښه وي. رسختۍ چې تېره شوه، د دوشنبې په سهار یو جالب کار وشو. زما بانک ته 25,000 ډالر راغلي وو. دا پیسې بیخي له اسمانه زما ژوند او بانکي حساب ته راغلی وي. ما څو کاله مخکې د یو ملګري د شرکت ځینې ونډې اخیستې وې او بیا مې ځکه هېرې کړې وې چې بازار کې ارزښت هیڅ نه پورته کېده. خو په هغه دوشنبه راته یو زنګ راغی او پوښتنه رانه وشوه چې د ونډو بیه لوړه شوې، زه یې خرڅوم که نه. د هغې ورځې تر ماسپښینه د ونډو پیسې زما په حساب کې وې. ما پیسې د دې لپاره خلکو ته نه وې ورکړې چې ما ته پیسې راوړي، بلکې په دې خاطر مې ورکړې وې چې د پیسو په اړه د مینې احساس وکړم. ما دا غوښتل چې د پیسو په اړه خپل بد احساس بدل کړم. که ما دا پیسې د دې لپاره ورکړې وای چې نورې پیسې راته راشي، نو د دې کار انګیزه به مې د پیسو کمای وي، چې دا په خپله منفي احساس دی او د مینې انګیزه نه ده. که چیرې تاسو پیسې بل چاته ورکوئ یا یې مصرفوئ او په عین وخت کې د مینې احساس کوئ، نو باور ولرئ چې بیرته به درته راستنی شي. یو کس یوې خیریه ادارې ته 100 ډالر ورکړي وو، خو په راتلونکو 24 ساعتونو کې یې د خپل شرکت تر ټولو لویه سودا وکړله. دا مهمه نه ده چې موږ څومره صدقه ورکوو، مهمه دا ده چې مینه پکې څومره ده. که د پیسو کمی سره مخ یې، په اړه یې د ښه احساس پیدا کولو یوه لاره دا ده چې کله په لار کې د خلکو له څنګه تیریږئ، د پیسو د پریمانۍ فکرونه ورولیږئ، د هغوی مخونو ته وګورئ او داسې وګڼئ چې ښې ډېرې پیسې ورکوئ او د هغوی خوشحالي ګورئ. دا احساس کړئ او بیا بل کس ته ورشئ. دا کار ډېر اسانه دی، خو که یې په رښتیا احساس کړئ، د پیسو په اړه به ستاسو احساس بدل کړي او همدارنګه به ستاسو په ژوند کې د پیسو حالات هم بدل کړي. قدرمن اوریدونکو، د ځواک کتاب دا برخه هم په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا او بلې برخې مو په پاک رب سپارم. هر چیرته چې یاست، خوښ او بریالي اوسئ.